جوړ د زلفو شور کړه د حیا په نوم، تور وربل را خور کړه د حیا په نوم، مینه میلمنه شوله د خیال په کور، تار پر باب سر کړه د حیا په نوم. نور خو په قاتلو سترګو مه ګوره، رحم کرم نور کړه د حیا په نوم. پټ پراته په سترګو کې رازونه دي، زړه زخمی ټکور کړه د حیا په نوم. ډکه می خالی ځولۍ په مینه کړه، باغ د ژوند سمسور کړه د حیا په نوم. لږ خو می په سرو ګلو شبنم شته، مړ می د زړه اور کړه د حیا په نوم. جوړ د زلفو شور کړه د حیا په نوم. د ما نوم عبیدالله بیدار ده او زه د اوبو رنګ انځورګر یم. درې کاله په هنرستان پروفیسور غلامه د میمنه کې مې زده کړې کړې د هنر په بخش کې، او زما یو ځانګړی کوم نقاشي چې زه کوم یا انځورګري چې زه کوم هغه ریالیزم ده، واقعیت ګرایي ده. زه د هندوستان په هیواد کې چې هغلته ما خپل زده کړې کولې، په ډیرو مسابقو کې ما هغلته اشتراک مې کړی ده. په چندیګر ښار کې دوه مقام ترلاسه کړو، او دا زموږ هیواد ته زموږ وطندارانو ته ډیر ښه د افتخار ځای ده. کله چې ما خپل زده کړې د هنرستان پروفیسور غلامه د میمنی کې کولې، هغلته ما نمایشګاوې درلودې، فرادي مې نه درلودې ولې ګروهي مې درلودې. له نورو نقاشانو سره به ما همکاري کوله، هغلته به موږ ټول را یو ځای کېدو، او هغلته به موږ خپل نمایشګاه وړاندې کولې. خو فعل حال ما په خپل شخصي یعنی کوم نمایشګاه نه ده درلودلې، او زه په آینده کې دا کوشش کوم چې یو د اوبو انځورګري په بخش کې یو ښه لاسته راوړنه ولرمه. زه چې کوم نقاشي کوم یا انځورګري کوم، هغه د تصویر شکل ځان ته لري، نو دا ماته ډېر جالبه ښکارېږي. ځکه موږ په گذشته کې موږ همیشه لیدلی دي ده چې جنگ ده، ویرانی ده، بدبختی ده. نو زه نه غواړم چې هغه بدبختي جنگ زه په انځورګري کې زه نقاشي کوم. نو زه غواړم چې همیشه ښکلا وي د خلکو، هغه کوم روزمره کارونه سي هغه زه غواړم د انځورګري په قالب کې زه کابل له خلکو او له عناناتو څخه زه نقاشي وکم، تر هغو نورو خلکو ته زه وښیم. انځورګري څه ده؟ یو ډیر د مینې، د دوستۍ یو ډیر ښه یو وسیله ده چې تر هغو نورو ته خپل هغه احساسات وړاندې کړو. نو دا یو ډیر ښه وسیله کېدای سي تر هغو موږ د یو بل سره دوست او هغه ته خپل مینه وړاندې کړو. نو دا یو ډیر ښه وسیله کېدای سي هنر، تر هغو چې موږ له یو بل سره د هنر په شکل کې کوم احساسات چې موږ لرو هغه وړاندې کړو. هنرمندان چې دي ډېر مشکلات لري. هیڅ هنرمند زموږ د افغانستان کې یو احترام نه ورته کېږي، او مشکلاتو سره پنجه او ګریوان یي. نو په دې لحاظ باندې لکه موږ چې په نورو ممالکو کې وو، لکه هندوستان کې هغه انځورګران او زموږ انځورګران ترمنځ ډېر تفاوت ده. یعنی په هغه باندې کار کېږي، هغو ته توجه کېږي، هغو ته دولت مردان هغه د زمینه ورته مساعدوي تر هغو هغه خپل کار وکړي، هغه خپل تحصیل په همدې بخش کې وکړي. ولې زموږ په هیواد کې دا ډېر ناشونی ده چې هغه توجه وکړي خپل هنر ته، خپل فرهنګ ته. نو په دې لحاظ باندې زموږ هنر لږ شاته پاتې ده له هغو نه. په نورو ممالکو کې که موږ یو هنر لرو، یا انځورګري بخش کې، یا شعر، یا کوم بل هنر لرو، نو هغه هیڅ ضرورت دې ته نه لري چې یو بل هنر له هغه سره اضافه کړي یا وی وایي. نو زموږ په هیواد کې یعنی انځورګران د انځورګري له لارې کوم پیسې یا درآمد نه لري. نو د همدې له وجې نه موږ همیشه د انځورګري له څنګ سره موږ نورې برنامې هم باید ولرو، یا نور تحصیل هم باید وکړو، تر هغو چې هم هنر خپل مخ ته یوسو او هم خپل تحصیل وکړو.
نو دلته ډیر مهمه دا ده چې دوه بخشه باید موږ همیشه ووایو، تحصیل په دوه بخشو کې وکړو، ځکه د هنر له لارې موږ نشو کولای چې هم ځان ته یو لاسته راوړنه ولرو او هم خپل کورنۍ ته. نو دا ډیر د بدبختي ځای ده چې زموږ اطلاعات فرهنګ زموږ هنرمندانو ته ډیر توجه نه کوي. اطلاعات فرهنګ باید هغو ته زمینه مساعده کړي تر هغو یو هنرمند خپل هغه کوم انځورګري یا کوم لاسته راوړنې څه لري هغه نورو ته د هنر په شکل ور وړاندې کړي. غوښتل مې چې په یو خپل وطن کې یا په خپل کلي کې هغه د کلي عنعنات، هغه د کلي دیوالونه، هغه د کلي طبیعت هغه مې غوښتل چې زه نقاشي کړم او چې صلح وای. نو بدبختانه اوس په دې باندې موږ نه توانېدلی یو چې صلح موږ په هېواد کې ولرو. نو موږ نشو کوای خپل هېواد ته یا خپل وطن ته یا خپل کلي ته ولاړ شو تر هغو هغه د هر کلي هغه ښکلا موږ په انځورګري کې موږ راواخلو. نو زه په دې ډېر کوشش کوم چې د هر ولایت نه بخصوص د خپل د غزني ولایت نه او د نورو ولایتونو هم زه انځورګري یا کوم هغه تاریخي ځایونه سي هغه نورو ته د نقاشي په قالب کې زه وړاندې کوم. کله طالبان راځي زموږ وطن ته نو زه فکر نه کوم چې هغه هنر ته دومره توجه ولري، ځکه هغه موږ لیدلی دي او تجربه کړي دي چې هغه په گذشته کې هم زموږ ډېر ښه هنرمندانو نقاشیانې یا انځورګریانې وسوځولې او زموږ ګالري ملي ته هغه ته اور ور واچول. نو دومره طالبان دلچسپي هنر ته نه لري او په دې کې هنرمندان ډېر یعنی ډېر خوشحاله نه دي دې ته چې طالبان راسي او هغه هنر ته ډېره توجه وکړي. موږ له طالبانو نه دا توقع لرو چې خپل هېواد ته راسي، صلح وکړي، دا هېواد د دې هېواد ده، ټول وطنداران یو او باید خپل هېواد ته له هر اړخه نه که د فرهنګي له لحاظه یا د هنري له لحاظه دی باید کار وکړي، تعلیم ته ډېر توجه ولري تر هغو دا هېواد خپل پښو موږ سره ودروي.